وخت تاسو لا یو ډیر اهم خبر درکو چې د چارسدی په دریو مختلف سکولونو کې د هری چن تنګي او شپقدر په دو زنانه استادانو او یو نارینه ټیچر کې د کورونا وایرس تصدیق شوه دی. د ډی ایچ او چارسدی تر مخه د کلاس رومز طلبه او طالبات په شمول متاثر استادانو 15 ورځې د پاره کرنټینا کې ساتلو فیصله شوه دی. د کورونا مریضانو په حق لا نور تفصیل اخلو د خپل همکار فیض محمد ناجی. فیض محمد، نور کوم تعلیمي ادارو کې د کورونا وایرس متاثر استادانو تصدیق شوه دی، خبر هم کوي؟ جی، د چارسدی ضلع په مختلف سکولونو کې دوا د ټیپوس کورونا او یو د هلکان سکولونو په دری استادانو کې د کورونا وایرس تصدیق شوه دی. چې کوم سکولونا کوم استادانو ته کورونا وایرس شوه دی، پای کې ګورنمنت گرل ہائر سیکنڈری اسکول چپقدر، گورنمنٹ گرل ہائی اسکول ہری چند اور گورنمنٹ گرل ہائی اسکول تنگی، دی کے دری استادانو دجی کرونا وارس تصدیق شوی دی. چہ داغی تصدیق دی چو چارتا دا ڈاکٹر محمد ادریس مشرق ٹی وی تا کڑی دی جی اگر دام ہوئی چہ کم استادانو تا کرونا وارس شوی دی. دا آگے کلاس روم کے کم باشمانو پڑی کی اگر تنزور دا پارا اگر کورنٹین شوی دی. دا دینا علاوہ جی گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج تنگی کے دزوار جی چکمہ پروفیسر دا رانی بیگم آغیتم جی کرونا وائرس شوی دی، اور بیا دا تنگی ہسپتال دو ڈاکٹران تیری دی چکم مضمون لیکچر پڑھاوی آگے سرا 150 کم طالبات تھی آگے نا ٹیسٹ سیمپ لگا شوی دی آغم جی حضوی دا تجزیر پاہلے بڑھ رہا تھے دیگری دی. جی، در ته وی چې دا کم متاثر تنان دي د کورونا وایرس د دوی ټیسټونو نه پس دی کرنټینا کړی شوی دی په کوم ځینو کې؟ په کورونو کې غنه کرنټینا مرکزونو کې دی. جی، کورونو کې دی شوی دی چې کم ماشومان ټیسټونه غوښتي چې کم د ګل های سکول او کم د بوایز های سکول چې کم سټوډنټان دي هغه نه ټیسټونه دي نه دي غوښته شوی. هغه احتیاط لپاره کوارنټین شوی دی چې کم د جنکو ګرد جګ تالیج دی پتنې کې دا هغه 150 جنکو لري چې ټیسټ راغشته دي او هغه د دې لپاره لګل دي. ډیر مننه فیض محمد د تفصیلات راکولو.